خبري شو يا جاي؟ شتاء خبري نقوم نشوفهم لما تظهور فريدي ذكر عن يوم الوقت لك لكامت تيريدي ورتي ذري عاقي جرم بطلاك اسمدم كم جرم سما كل نبي لما فوق تباسو لما جن تباسو ولما تشمن لك لباق فاسمان كي بردي توسا لوكا ومونجا طولو دا هلي سنگا وسا لوكم زما دشمن لکه د باد په اسمان کې ګرځي او زه د دلته لکه د بوغزو په پنځه کې بندم لعنت دې وي لعنت دې وي زما په جنګ کې لالا ته هم مه کوه ستا دشمن به ډېر ژر په ځمکه راغوځار شي نه دې راغې نه ته به داسې هېڅ قسمه حرکت نه کوې صرف انتظار به کوې چې زه له جیل نه بهر دروځم زه به خپل دشمن ته یوازې مخامخ ورځم لالا لالا تعالی نه مو امید دی زمونږ د عادتونو اوس ازاد دي ډېر ژر به له جیله روځې بس کا لکه د ملاقات ته هم ختم شو.